سلامونه دوستانو، په دې هیله چې ټول به راته روغ او جوړ. د کرکټ نړیوال شورا په تازه درجه بندۍ کې د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې پخوانی لوبډل مشر محمد نبي ساخیل د شلاوریزو لوبو الونډرانو په نوملړ کې لومړی ځای خپل کړی دی. د کرکټ نړیوال شورا نن پر خپل فیسبوک باندې لیکلی دی چې د 2024 شلاوریز نړیوال جنګ کې د افغانستان الونډر لوبغاړی په لومړي مقام کې راغلی دی. سرچینو ویلي دی چې محمد نبي ساخیل په غانیا کې د نیوزیلینډ پر وړاندې په وروستیو 2 وکټو اخیستو سره د الونډرانو په تازه درجه بندۍ کې لومړی مقام ترلاسه کړی دی. په دې تازه درجه بندۍ کې د استرالیا ټونس په 2یم ځای دی او د سریلانکا لوبغاړي ویندو سرنګا بیا 3یم ځای خپل کړی دی. د یادونې وړ چې د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې الونډر لوبغاړي محمد نبي ساخیل د شلاوریزو لوبو په درجه بندۍ کې 3یم مقام کې و، خو دا ځل په لومړي مقام کې راغلی دی. الله دې وکړي چې په لومړي مقام کې تل پاتې سي. که تاسو هم غواړئ د کرکټ په اړه باندې تازه او مهمو معلومات څخه ځان خبر کړئ، نو زموږ پیج سره فالو چینل در سره سبسکرایب کړئ. د نورو تازه معلوماتو لپاره زموږ سره اوسئ. تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.